وہاں سے روپے تاریخ اور تاریخی جواز دانا انسانیت خدمت من مانٹور کرسو تکینے کرنل داسر ابر چمنگ ہوتا سو ننم کو سباب زمونگا نشنم کئی دانا صرف دامانو دمینیو د جمهوریتو حقدار ته د حق ورکولو په اصطلاح کې د هر قسم استحصال او استعمار او استثمار ختمولو سیاست په دې څوک پیژني او پیژني بي زمونږ د دې زلمي ډېر خبره تاسو ته نه خبرې چې هغه حکمات وي دار قسم فرقه پرستۍ نه پاک خدمت دار قسم تنگ نظرۍ نه پاک خدمت دار قسم په یو بل جبر کولو حق والو مخالفت کی خدمت وارا ولی خان رحبال کچو پی جندو افسوس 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 ارمان کچو پی جندو اولاد بندی بھی اورون بلو پٹاخہ اور لگی مجھے پتے ہوئی سی وڑتا ہوئی دیکھو آخر کوشش کی دو چاہا قرآن شی پاکستان ٹوٹی گی وڑتا ہوئی روح جوڑ کو ہم بس پاکستانی ہو ساتھ مونگا ولی خان تا خیر جا کیرت سنگا پیش کو زرد رحم راځی چې پختو په جوړ ته پیښ د نن په جوړ ته پیښ کو د غیات په جوړ ته پیښ کو د ویلی او مینی په جوړ ته پیښ کو س چې ولی خان چې کوم ارمان دې پلار وړو کوم ارمان تا وړو او کوم غنی په شهرونو کې وړو او کوم زرګونو خدای خدمتګارو په سرو وینو لړلې کور ته لاړ دی وړې دې ځان سره لوچو کورنو وړې دې ځان سره هغه ارمان څه دی اغه ارمان پوره کول ته نه تړو اے د دې لارې مرګرو تاسو خو میدان کې ولاړې اے اغه مرګرو چې دا لارا په خپل هوخه په بل لار روان دي ټول تویم دا دیناستی هر یو دا غواړي چې تاسو حالت جوړ دې تاسو حالت جوړ دې چې دا اسفندیار پارٹی روح